السلام علیکم ګرانو دوستانو نن بزه تاسو ته یو ډیر بد خبر درکوم چې په آی پی ایل کې د رشید خان دوی ټیم سن رایزز حیدرآباد سی کوم ده یوه ګټلې لوبه یې له لاس نه وتې ده یعنې ګټلې لوبه یې بایللې ده او بل طرف ته محمد نبی سره په دغه لوبه کې ډیر زیاته یې کړی ده ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر څه به تاسو پوه سئ نو راځم زه تاسو ته وایم چې نن په آی پی ایل کې دغه شپږمه لوبه ترسره شوله چې دغه لوبه سن رایزز حیدرآباد ټیم سی کوم ده کوم کې سي رشید خان او محمد نبی به هم لوبه ترسره کوله خو نن یې نبی ته چانس نه ده ورکړی او په دغه لوبه کې جیسن هولډر صاحب یې د نبی په ځای باندې راوستلی ده په دغه لوبه کې اول رویل چیلنجر بنګور اول بیټنګ ترسره کوي یعنې صرف 150 رنزه ټارګیټ یې د رشید خان دوی ټیم ته ورکړ سي رویل چیلنجر بنګلور لپاره ګرین میکسویل 950 رنزه کړي دي ویراټ کوهلی بیا 3 رنزه کړي دي پولاندې کې کومنګ د سن رایزز حیدرآباد بولران وګورو رشید خان ورته بیا یو ځل زبردست بولینګ ترسره کړی ده سی سالور اورو کې صرف 13 رنزه ورکړي دي او همدغه سی دوه لوبغاړي موټ کړی دي جیسن هولډر صاحب خو خه بولینګ ترسره کړی ده نیو سالور اورو کې 13 رنزه ورکړي دي درې لوبغاړي اوټ کړی دي او بل طرف ته دغه نورو بولرانو بیا خه بولینګ ترسره کړی ده یعنې د دوی بولرانو خو دومره ګنا نه ولا خو لا بس د مونږ بیټسمینانو ته د دوی بیټسمینانو په وجه باندې دوی دغه مهمه لوبه په آی پی ایل کې وبایلله زه به تاسو ته وایم چې نن لوبه کې محمد نبی په ځای باندې جیسن هولډر ته چانس ورکړی او سی هولډر صاحب لاندې کې بیټنګ ورته بیخي پرفارمنس نه ده ورکړی او 15 بالو باندې 4 رنزه کړي دي او همدغسې خپله ویکټ ډېره مهم وخت کې له لاسه ورکړې ده حالانکه که مونږ د دوی اولې او ټایم کې خو داسې معلومېده سې ډیوډ وارنر او منیش پانډې سې کله ولاړ ول د دوی به دغه لوبه ډېر په اسانۍ سره وګټي خو څنګه د دوی لوبغاړي زر زر اوټ شول بیا لاندې کې عبدالصمد صاحب هم ورته 0 رنز کړی ده ویجی شنکل 3 رنزه کړي دي جیسن هوډ 10 رنزه کړي دي خو بیا سه کله رشید خان ورته راووته یوه شپږیزه یوه 10 ورځې ووهل هغلته یو ځل بیا د دوی امیدونه پیدا شول خو بل طرف ته بالاخره رشید خان هم ډېر غړه ټایم کې په لوز بال باندې خپله یعنی شاټ یې ووهل تر رن اوټ شو نو هغه وخت کې بس دغه لوبه فیصله وسوله او په دغه لوبه کې به زه تاسو ته ووایم چې محمد سراج د رویل چیلنجر بنګلور لپاره 2 لوبغاړي اوټ کړي دي او همدغسې هرشل پټیل سی کوم ده هغه هم 2 لوبغاړي اوټ کړي او شهباز احمد بیا 3 لوبغاړي اوټ کړي دي نو سن رایزز حیدرآباد ټوله ګناه د دوغوی دغه بیټسمینانو ده ځکه رشید خان ورته هغه تیره لوبه کې هم ښه بولینګ ترسره کړی او دغه لوبه کې هم ورته ښه بولینګ ترسره کړی او د دوی بیټسمینانو ته په کار وو چې دغه ټارګیټ یې کوم ده 15-14 اورو کې باید دغه ټارګیټ پوره کړی او صرف 6 رنزو باندې لوړ چیلنجر بنګلور ټیم سی کوم ده هغوی دغه مهمه لوبه وګټله او دې سره د رشید خان دوی ټیم دغه دویمه سر په سر لوبه ده سی بایلي نو راتلونکو لوبه کې دوی ته په کار ده سی نبی نه صحیح کار واخلي او هغه ته دوامداره چانس ورکړي دا خو داسې نه ده سی یو لوبه کې ورته چانس ورکړي او همدغسې بیا ډراپ کړي دوی ته په کار ده سی که چېرته غواړي سی لاندې میډل اورډر د دوی اوس هم کمزوره ده دغه به دوی ته آینده لوبه کې هم ډېر زیات تاوان ورسوي که چېرته واقعیا غواړي دوی باید نبی ته همدغسې دوامداره چانس ورکړي سی لاندې کې یو هیټر د نبی په شکل کې دوی سره ستا ده خو دوی ورنه صحیح ګټه نه پورته کوي تاسو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې حتما شریک کړئ او همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ.